ملګرو دروام اخلي سلامونه د سټیټن جرنالیزم په لړۍ کې ز په بلال هوټل سوات لنډاکی کې ولاړې ما کله کله ملګرو منګه په جذباتو کې راشو د خپل وطن یو خپل چې وینو غرض مدای چې دا منګه مارکیټ کو هغه منګه خالص غم خادي کو باغې کې نه د چانه د اشتهار روپیا خلو نه د فیس ویلیو خبره کو خو منګه چې د وطن یو پوس انزور دنیا ته څنګه خو دې شو دلته راغله ما دمه مې کوله داسې مډر خوښ شو انتهای پر سکونه راځه جانان غبم لګو دا د بلال رور دی بلال د دغه هوټل منیجر دی اوس خو په خپل باندې نشته ری دا زې پر سکونه دی د سواد د سین په غاړه دی خېستا خېستا جونګړې دی را جوړې کړې دی نو ما وی ولې نو چې دا زې د ټول ورسته وې ما چې بیخی د روډ په غاړه باندې دلته د بلال ریسټورنت په نوم باندې یو وړې رخکلا دی را جوړه کړې ده د مانځ پکې یو ځای دی وړې وړې جونګړې بل مې په دې دا خبره خوښه شو ډېرې زیاتې ونې دي پکې ونې توت دی پکې دلته پکې سپردادان دي دلته پکې بکیانې دي نو زما هر هغه ځای خوښېږي سری پکې نوره الوچې دي پکې خوبانې انار دلته پکې ټیوبویل هم لګېدلی دی زړګیا د دې رېسټورنټ څومره وخت وشو چې دا تاسو چلوئ دا خو والد صاحب مې 1985 نه روان کړو خان 1950 تی ایم نه او جاو بیا پکې په 2018 کې واپس ته 2018 پورې پرنګ پانو دا هغه نه پس خپل باندې واپس نه ها په خپل تاسو شروع کو کله کله وای د سواد د سین راشه تاسو خبرو مخلي او جاو کله د جونګړې مونګړې وېسي او جونګړې وړي جو بس کله سین نه جو کله وته مونګړې جو او دناستی دا زی یخی گرمی گی دا دونه مزه کوي او بلا خبر ده خلک یو خوخی سوری تناسی یخ ناسی لگو اس تاسو ناسی پنکی تم ضرورت نیشتا نشتا نشتا اخلی پخلی والا آدی ده کم زینه را گفتی اخلی پخلی والی چه می دینو یا اخلی پخلی خو می رور کئی یو مشا رور می دین آو آو دیگری هولدر دی دا کوکنگ کی دا خان پخپل بانی اوهو الکاسب و حبیب الله خپل کسب خپل پکاري داغه د لاسو خوراک پکو سیده سیده او ګورې دا څنګه چې دا خبره په دې مشوره چې خوراک ګورې فرین نه داغه پیسې راکوخه او د دې اشتهار مونږ اکثر د اشتهاراتو دا زمونږ ټون کې حق کنه چې مونږ فیس ویلی ورکو خپل پیج ورکو خو نن دا زې مډر زیات خوښ شو کله کله بعد وطن د خپل انزور دنیا ته هم دغه زخیو هم خادی بم کو خبره خو ټیک کومه کنه یک او دا څه نشته او کنه دا غزا د میدان ولا خبرې د اکثر خلک به خپي لانجی بهر حال بیم ستاره مننه کومه قدرمنو دا زمنګه د وطن خپل دا زمنګه د وطن یو خه انزور دی باید چې مونږ زې په زېبانی دا دنیا ته خو سیلګری راتلې شي ټورست راتلې شي خېستا انداز کې دیودلته وړي وړي داسې جونګړې جوړې کړې دي او به مې دا زې په دې خوښ شو چې بیخی د سواد د سین غاړه ده او د هغه ځای د یخې هواګانې راځي دا د انسان سره خبرې هم کوي دا یو ښکلا هم را جوړوي او د ځکه دا سکون د خولې خبره او دلته چې تاسو راشئ محسوسول دی کړي لوی فرق دی د کارغانو بیخی نیچرل اوازونه د خارونو اوازونه د چنچنو اوازونه بیا هم د سواد زمونږه په لنډاکی کې بلال چې کوم هوټل دی نو په کار د ټول ملګري خامخا دی ته یو ویزټ وکړي او د دې د خوراکونو نه او د دغه لوکیشن نه خوندوالی پښتون وطن دی آباد وی سواد دی آباد وی پښتانه دی آباد وی دلته دی روزګار وی دلته دی کار وی افسر افغان ته د بلال دغه خيستا هوټل نه اجازه تراکې لوی الله پامن